السلام علیکم عزتمنو علي شاه 007 سیام ویلي دي چې زه دغه شانتې پخاشي کارونه به کوم د دې نه ما څوک نشي منع کولی. عزتمنو د دې غټه وجه څه کیدای شي؟ تاسو غواړئ چې پوه شئ نو زموږ دا ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ، تاسو ته به پوره معلومات در ورسیږي. او د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ حتما د زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلې نشان ووهئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو علي شاه 007 ویلي دي چې زه سیام همدغه شانتې پخاشي کارونه کوم او نه یې پرېږدم. عزتمنو د دې غټه وجه څه کیدای شي؟ عزتمنو د علي شاه 007 مقصد دا دی چې زه مې خپل مور او پلار په شرمونو باندې شرموم، ځکه چې زه مې خپل مور او پلار ته لګیم چې ما چاته واده که خو واده مې کړي او په سبا باندې مې ترنه بېرته راولي او په ټوله نړۍ کې زه په شرمونو باندې وشرمولم. اوس وایي ما خپل زه سره همدا صلاح وکړه چې راځه هر یو کار کوه، د یو کار نه مخ مه اړوه، بېعزتي وي او که هر څه وي خو زما مور او پلار ته به دغه بې شرمي مخې ته ودرېږي. د دې نه بعد زه چا سره واده نه کوم، ځکه چې د ودونو نه مې اوس په ما باندې د واده وخت ورتېرم دی. تر اوسه پورې زه دوی ونه ودولم او د دې نه بعد زه خپله هم واده اوس نه کوم. دوی ته به په کور کې ناست یم، بوډۍ به شم خو واده به ونه کوم. دوی به باندې اخره پورې شرمېږي. علي شاه 007 همدا هم ویلي چې زما مور او پلار سره جنګ په دې باندې دی. زما نه دوه کشرۍ خویندې دي، هغه هم دې پند ته راوباسي، خو زما ورسره په دې خبره باندې جنګ دی چې یعنې دې پند ته یې مه راوباسي. یوه زه راوتم دا بېعزتي زما ډېره ده او دوی باندې علم وکړه او سبق ووایه چې ستاسو هغه جن الله تعالی ښه کړي. خو د علي شاه مور او پلار د علي شاه خبرې نه مني، نو دغې د وجې نه علي شاه خپل مور او پلار سره په جنګ جګړو باندې ده. عزتمنو هېڅوک هم نه غواړي چې زموږ کور دی الله تعالی خراب کړي او تباه او برباد کړي، او پته نه لګي چې د اوچا پېښور ته او د دې ښځې ته په زړه کې یعنې څه راځي چې دوی دغه شانتې په خپلو بچو باندې غلط کارونه کوي او پیسې پرې ګټي. زموږ نننۍ معلومات تر دې پورې د نوي معلوماتو لپاره زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلې نشان ووهئ، ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.